بسم الله الرحمن الرحيم یو سلام درمان صاحب تاسو ته ناستو ملګرو ته او تاسو د چینل او تاسو د خبرونه لیدونکو ته په دې هیله چې ټول به خیر ډیره مننه کوم چې راغلی ځان مو په تکلیف کو او لاو ځلېږئ پښتو ته خدمت کوئ ادب ته خدمت کوئ موږ ته مو ویاړ راو به ازل جی ازل جی ستا خپل نوم دی که ادبي نوم دی دا زما خپل نوم دی ادبي نوم یم نه نه یو خبره وکړه ادبي نوم دی ادبي نوم دی خپل نوم خپل نوم مې ازل دی خپل نوم دی ازل نه دی خپل نوم دی بل دی خو زه خیر دغه خبرې به کوو سره څومره وخت کېږي تاسو شاعري کوئ بس مسلسل شاعري مې نه ده کړې او ټایم مې راته نه معلومېږي خو یو وخت مې شروع کړې وه نو بیا مې پرېښوستله ولې کورنی مشکلات مو مطلب سرحدات و زما د زده کړو وختو یونیورسيټي و او بس کورنی ویلې چې دا شی ادب زوکه د سوره وخت نه مطلب شعر سره تعلق د سوره وخت نه لستلو تر حدا تقریبا د سی وای ولسم دولسم سم نه ورس ستا عمر سلیریش کالا ها ها کم سنب مخوخت مطلب غزل نظم یا نور داسی بل سو غزل فقط غزل نظم خو نظم خو غزل بینو پچای کی وز زما فسا لغه یو شانتی دی خوخه او کتاب تاسو چاپ شتا یو کتاب چاپ شوه دی او زړه مې دی چې اوس بیا چاپ کوم ځکه کوم وخت چې ما چاپ کو نو هغه وخت کې لږ حالات ګډوډ شو کتاب تر ډیرو ملګرو ونه رسید یوازې پېښور کې پات شو او ننګرهار کې پات شو نو بیا د ملګرو مینهوالو غوښتنه ډېره وه نو زړه مې دی چې اوس نوې شاعري او زړې شاعرۍ نه یو څو ښه شعرونه راواخلم مطلب هغه زوړ کتاب سره به څه نوې شاعري یو ځای کې نوې شاعري به ورسره څومره مو چاپ کړو په لومړي ځل یو لس وه ټوکه او زده کړې نن سبا کم ځای کې کوي تر کم پورې کړې دي زده کړې زه ایم ډی یم میډیکل ډاکټر او خاطر ډاکټر یا شعرونه ته زده کړې وای صحیح صحیح ها او دین اور سبا ما سره پلان لرو لخيره ها ګورو بچی سکی مخ کې صحیح را ده په میډیکل کې او بس ته هم را کني کوي خو تا مشوره راکړه نو هم د سیم ملګرو مشوره راکړه دا مثبت اړخ چې دی لګ درون شو نو دا پکار دی سمره چې فکر کوم کې دې شو شي را بالکل ښه خبره ده تاسو دا نه یادېږي چې تاسو ډومبه شعر کله لیکل دي مطلب اندازه تن سوره وخت مخ کې ډومبه شعر مې فکر کوم چې یاد به مې نشي د چا نه متاثر دی د چا د شعر نه متاثر دی شعر چې دی یو وخت د ممتاز د شاعرۍ نه ډېر متاثر و هغه اوله شاعري بیا وروستنۍ شاعري چې دی ښکاره خبرې به کوو خوند دوس هغه سې هغه هم راته نه متاثر او نه هغه هم را خوند راکوي نه پوهېږم چې زما په ذوق کې تغیر راغلی که د ده په شعر کې تغیر راغلی هغه بېله موضوع ده خو هغه لومړنۍ شاعري د هغه نه ډېر زیات متاثر وم خو وروسته اوس څه دی چې بیخي داسې یو شاعري چې بیخي نوم او نشان نه یې خو چې ښه شعر ولیکي نو د هغه نه متاثره کېږم مطلب ښه شعر خوښوم چې د هغه در چایي او یو شخص پورې اوس ځان نه تړم ستاسو رومان طرف ډېر خوښ دی که نه سنجیده شاعري سنجیده شاعري مې په خپل ځای او رومان هم په خپل ځای یعنی دواړه مې خوښېږي زیات کوم اړخ تاسو چیړلی ما زیات رومان چیړلی دی ځکه ما چې دی مطلب بغاوله شاعري کې ډېر رومان په دې چیړلی و چې خلکو خوښو خلکو توجه دته ډېره وه نو د خلکو د پاره مې هغې وخت کې مطلب دا رومان چیړلی دی او فلحال چې دی کوشش کوم سنجیده شاعري لوی کور کې ادب ذوق خلک کم ځای پاتې کېږي ډېر هلته چې دی ننګرهار خلک دي چې دا د فرهنګ کور ورته ویلی شو دا نوم ورکړل شوی دی او ورپسې چې دی د خوست خلک دي پکتیا خلک دي دا خلک چې دی بیا ډېر زیات پکې تاسو کاروان صاحب سره مخامخ لیدل شوي نظما نه دي شوي زما چې دی لوی سفر کابل ته و او دویم لوی سفر مې چې دی دلته راتګ و چې په دومره عمر کې اول ځل دی زه پاکستان ته راغلی یم زه ډېر زیات داسې محدود پاتې شوی یم کورنۍ اصولي نو ډېرې سفرې مې نه دي کړي بال له دې نه بچ دی سوشل میډیا خو کوئ ګورئ که نه او یی پکې موجودیت لرئ
او موجودیت لرو تاسو مطلب دلتا زمنګ د دې خلکو شاعری ته په کم نظر ګورئ دلتا دوه ډوله شاعری ده یو شاعری چې د موقتی شاعری ده چې سوشل میډیا ته کیږي او اماغ خلک خوخی د لایکونو کمنټونو لپاره کیږي او هغه خلک چې په شعر نه پوهیږي هغوی خوښیي چې په شعر پوهیږي بیا هغوی نه خوښیي دویمه شاعري چې ده ډیپ شاعري ده چې موږ ورته سنجیده شاعري وایو هغه بیا نو هغه فهمیده خلک خوښیي هغه که بیا په ویډیوي شکل نه وي په لیکنې بڼه باندې فیسبوک کې شعر شي هغه خلک خوښیي خلک یې لولي خو که دغه بله شاعري چې ده ویډیوي شکل ونیشي لیکلې بڼه باندې خپره شي لس نفره یې نه لولي که وی لولیم خوند نه ورکوي نو دا مطلب دې نشي ویډیو بڼه کې خپرول ښه خبره ده کنه دې سره تاسو اتفاق نه لري نه زور سره چې دې مطلب موافق یم ویډیو باندې چې خوره شي ځکه ځینې داسې کسان به وي چې هغه به لیکل نشي کولی نو چې ویډیو ګوري نو هغه به چې دی یو وخت ستې وکړي خو داسې م نه نو چې ته داسې شاعري وکړې چې د ویډیو د نشرولو نه وي او تاسو کوم داسې یو شعر و چې هغه خلکو ډېر زیات خوښ کړ داسې کوم یو شعر و ړومبه چې ډېر زیات پې باندې تر اوسه پورې چلی اور خبرونه کې مطلب چې زه دا شعر اتمن وایم ځکه که لږ دی که ډېر دی هغه د شهرت وسیله شوله دا شعر او خلکو ډېر زیات خوښ کړو هغه زړه مې بل رقم خفه دی دا غزل دی دا به ما ورو در نه تاسو پېښور څنګه پړومبي ځل راته ګوښه دلته او پړومبي ځل څنګه دی پېښور ډېر د مینې ځای دی خلک څنګه دي ډېر خواږه خلک دي اسلام آباد ته هم تللی اسلام آباد تم تل الته خلک سم دي الته مطلب د چاکار سرکار ساتي کنه ساتي الته بيخي دا خبر نشته نه وي هر سړی خپل هر سړی خپل اچار خپل ژوند دا موسم څنګه دي دلته خضر باندې کو ګرمي دي را موسم د سوار ډیر مزیدار و دلته خپل ګرمي دا او سوار ته تل او شي دلته راشي پختون فات او سوار تل نه نه نو بس دا ستا سفر دی ولته دی شیر باورو ښا شیر بدر تاول ما غزل وه مکه بس بالکل دغه ارشاد زړه مې بل رقم خفه دی څوک دې ماته په ګډا شي زړه مې بل رقم خفه دی څوک دې ماته په ګډا شي سو ګلې ورته لرما خدای دې خوب کې راته راشي سو ګلې ورته لرما خدای دې خوب کې راته راشي میلیونونه انسانان دي دغه یو خدای زماش میلیونونه انسانان دي دغه یو خدای زماشي کتابونه دی خډیر شي په ټوپکو دی وباش کتابونه دی خډیر شي په ټوپکو دی وباشي دا ملي ورته دی نمري سنور دی را پخلاش دا ملي ورته دی نمري سنور دی را پخلاشي جنکه دی پکروړو شي خدا باندې خو دی وړیا شي جنکه دی پکروړو شي خدا باندې خو دی وړیا شي دا سړی څخه سړی او وی ډاکټر دې داستاش زبردست او نو به صرف شعرونه به ورستانه ښه کور ته به دې راولم رڼا ته به دې کینم تا به ځان له وغواړم دادا ته به دې کینم کور ته به دې راولم رڼا ته به دې کینم تا به ځان له وغواړم دادا ته به دې کینم خدای که مې لالی راکړه او لږې پیسه دار کړم خدای که مې لالی راکړه او لږې پیسه دار کړم خدای که مې لالی راکړه او لږې پیسه دار کړم غم تا به ګټ کم ګډا ته به دې کینم خدای که مې لالی راکړه او لږې پیسه دار کړم غم تا به ګټ کم ګډا ته به دې کینم او ستا د جدایۍ عذاب به دغسې اسانه کړم ستا د جدایۍ عذاب به دغسې اسانه کړم عکس به دې ایډټ کړم پکې خو اته به دې کینم دا مې په ړومبي ځل داسې خیال واورېد ارشاد ستا د جدایۍ عذاب به دغسې اسانه کړم عکس به دې ایډټ کړم پکې خو اته به دې کینم او ځان پورې به ټوکې وکړم ځان به مسخره کړم ځان پورې به ټوکې وکړم ځان به مسخره کړم تا به په خندا کړم خندا ته به دې کینم ډیر ښه دی یار ډیره مننه ځان پورې به ټوکې وکړم ځان به مسخره کړم تا به په خندا کړم خندا ته به دې کینم مخکې ملایان ښه دی حاجیان ښه دی ازله یار ما سره بوتل د پیره شا ته به دې کینم واه ښه شعر دی وایه ډیره مننه درد به مجبور کړی یم انسان به مې وژلی وي درد به مجبور کړی یم انسان به مې وژلی وي ما یوازې مه پرېږدی دا ځان به مې وژلی وي ژوند
دومره خفه کړی يم چې نه اندازه کیږي ژوند دومره خفه کړی يم چې نه اندازه کیږي خدای که خدای راکړه جهان به مې وژلی وي ژوند دومره خفه کړی يم چې نه اندازه کیږي خدای که خدای راکړه جهان به مې وژلی وي ما لپاره مه راځه دې سپي زړه ته مې راشه ما لپاره مه راځه دې سپي زړه ته مې راشه ګوره که رانه شي په خفګان به مې وژلی وي ما لپاره مه راځه دې سپي زړه ته مې راشه ګوره که رانه شي په خفګان به مې وژلی وي خدای به موسم واړوي لالیه ته به ژاړې خدای به موسم واړوي لالیه ته به ژاړې زه به درته نه ژاړم وجدان به مې وژلی وي خدای دی ډاکټران د غزل بنډارونه دي ترو دې زوی دې سم که ګنې وران به مې وژلی وي شعرونه دي یار ارشاد ډېر وېرېږم زیادت رانه ونشي ډېر وېرېږم زیادت رانه ونشي د یو ښکلی عبادت رانه ونشي په ښایست خبره کېږي رنګ مې زیړ دی تلویزیون کې د صفت رانه ونشي په ښایست خبره کیږي رنگ مې زیړ دی تلویزیون کې د صفت رانه ونشي ډوډۍ نه خورم چای نه څکم مننه خو په شونډو کې وسط رانه ونشي ډوډۍ نه خورم چای نه څکم مننه خو په شونډو کې وسط رانه ونشي له ما خپله بل چا وړی دی خراب یم ستا د زړه به حفاظت رانه ونشي له ما خپله بل چا وړی دی خراب یم ستا د زړه به حفاظت رانه ونشي د بیننګو به صفت رانه وانورې د نرانو به غیبت رانه ونشي د بیننګو به صفت رانه وانورې د نرانو به غیبت رانه ونشي هغې دومره پښیمانه کړ مزله دوباره به محبت رانه ونشي سخته توبه دې وباسلې ده تېنا خو ارشاد اورو چا په ادبار وخوړو چا په دوکو وخوړو چا په ادبار وخوړو چا په دوکو وخوړو چې مو ځانونه ګڼل مونږ هغه وخوړو چا په ادبار وخوړو چا په دوکو وخوړو چې مو ځانونه ګڼل مونږ هغه وخوړو محبت مړه ژوندي کړو بیا یې رو رو وخوړو محبت مړه ژوندي کړو بیا یې رو رو وخوړو د رقیبانو شولو جانان په سپو وخوړو د رقیبانو شولو جانان په سپو وخوړو خلقو دنیا وخوړه مونږ پښتو وخوړو خلقو دنیا وخوړه مونږ پښتو وخوړو خاماران خولې لګوي کدی ویختو وخوړو خاماران خولې لګوي کدی ویختو وخوړو صدقې لون صد زړه خړو لګو وخوړو صدقې لون صد زړه خړو لګو وخوړو د ورځې کار زله شپې شبګیرو وخوړو یو نوی غزل مې لیکلی دی او سندرغاړو ته مې لیکلی دی څومره سندرغاړې چې دي هغوی ته ډالۍ ما زنګوي زه سندرغاړی یم ته موسیقي زه سندرغاړی یم نجلۍ پیسه خو د لاس نښه نه شوه راهکه بنګړي زه سندرغاړی یم نجلۍ پیسه خو د لاس نښه نه شوه راکه بنګړي زه سندرغاړی یم او قتل مې نه دی کړی غل نه یم خدای مې بخي زه سندرغاړی یم نن د بوتل په ځای آهنګ وڅکا کې نه ساکي زه سندرغاړی یم ډمب په خپله یې فتوې بندې کا او زه صوفي زه سندرغاړی یم ډمب په خپله یې فتوې بندې کا او زه صوفي زه سندرغاړی یم ازله ته چوپ زه د شعر وایم ما له راځي زه سندرغاړی یم دغه ما غزل نه دی هغه تا چې ویلی که نه چې مطلب کوم غزل باندې ډېر زیات هغه شي له اسمانه د ناڅاپه چغه وشي جنګ پرست د یوې مخې نه مړ شي له اسمانه د ناڅاپه چغه وشي جنګ پرست دی د یوې مخې نه مړ شي زړونه وګټه پاچا یو اعلان وکړه چې د چا خوښ دی هغه دی د هغه شي زړونه وګټه پاچا یو اعلان وکړه چې د چا خوښ دی هغه دی د هغه شي د موسم مهرباني د باران اوري ستا د خولې مهرباني به کله وشي د موسم مهرباني د باران اوري ستا د خولې مهرباني به کله وشي چې موږ نه ویني پراته دي کتابو ته
دغه خوله دی پدې سترګوڼان دي امين امين چمک نوی نی پراته دی کتابو تا دغه خوله دی پدې سترګوڼان دي شي مین نه کیږي پښتو کیږي ازلا ګلابونه کتابونو کې زړه شي واه زبردست شونه مین وختي د مخه نه تیر شول چا پوسکړو خونو می وسره نو ور کړی یو غزل بل ورستانه غزل نه مخکې درته دوه بیت وایم چې نه ماتیږي نه جوړیږي نه صبریږي زړه د سپیزو په خبره نه پوهیږي نه ماتیږي نه جوړیږي نه صبریږي زړه د سپیزو په خبره نه پوهیږي ستا هنر دی ورته کښېنه یا ځله ډاکټر خان د غزلو ته ګډیږي زړه مې غوس دی ستا د غوسې رابطې نه تشکر زما د دومره حوصلې نه زړه مې غوس دی ستا د غوسې رابطې نه تشکر زما د دومره حوصلې نه زیاتی مکړه منه کیږم نه ټپې نه ملا جار دی د ممبر او مسلې نه زیاتی مکړه منه کیږم نه ټپې نه ملا جار دی د ممبر او مسلې نه اجی ګوله ته عمره خی چې لاړ شم زه جنت ته نظم مخکې دا دی نه اجی ګوله ته عمره خی چې لاړ شم زه جنت ته نظم مخکې دا دی نه ستا په سر و راته ګرانه ته چې لاړې ما دې مخ واړه و ټولې قبیلې نه ستا په سر و راته ګرانه ته چې لاړې ما دې مخ واړه و ټولې قبیلې نه ستا خطا دې بیا سترګې سرې کړې دي کوټې نه ما مې سرې سترګې راوړې مې کدې نه تا دې بیا سترګې سرې کړې دي کوټې نه ما مې سرې سترګې راوړې مې کدې نه او زه د خپل وطن په رنځ دارو پوهېږم ګاونډیو ته شکر دی نظرې نه زه د خپل وطن په رنځ دارو پوهېږم ګاونډیو ته شکر دی نظرې نه د یارۍ معیار پیسې نه ده ازله د یارۍ معیار پیسې نه ده ازله ځلې خلک شته خواږه دی د پیسې نه ځان باندې پراته یو د قبرونو په رقم زړونه مو والله کوي د زړونو په رقم ځان باندې پراته یو د قبرونو په رقم زړونه مو والله کوي د زړونو په رقم خوخه د یارانو چې وفا کړي که جفا ما خو ورکتلی دي د ورونو په رقم ډېر ښه دی خوخه د یارانو چې وفا کړي که جفا ما خو ورکتلی دي د ورونو په رقم و بزرګه ته په سپین پوټکې غولېدلی یا بزرګه ته په سپین پوټکې غولېدلې کاشکې یوې زړونه د مخونو په رقم یا بزرګه ته په سپین پوټکې غولېدلې کاشکې یوې زړونه د مخونو په رقم ته مې په زړګي ورېږه مه خرابوې مې زه یمه د خامو دیوالونو په رقم ته مې په زړګي ورېږه مه خرابوې مې زه یمه د خامو دیوالونو په رقم هر چا امتحانه پورې لوسته یمه ځله هر چا امتحان پورې لوسته یم ازله زه یم د مکتب د کتابونو په رقم تا د عشق حادثې څه لیدلي ته د زړه ماتو خندا څه پېژنې مخ مې حالاتو په بل مخ واړو دا ځل کو راغلې ما به نه پېژنې ازله اجازت غواړو که دا خپل نوم دې دی ته ووینو خو بیا اجازت غواړو ګورې ډېره مننه دا ازل جی چې تاسو واورېدو د بلې خپرونې پورې موږ ته اجازت راکوي الله پامان.